سلامونه ګرانو لیدونکو د ناصري انګلیش اکاډمي یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. نن به یوه ډیره مهمه او عملي موضوع وڅېړو. په اداره کې څنګه کولی شو چې ځان د نورو د اضافي کارونو او بېځایه فرمایشونو څخه وساتو. زموږ نننی میلمه یو مسلکي کارکوونکی دی چې د ادارې د کارونو په برخه کې ښه تجربه لري. نو ویډیو تر پایه له موږ سره وګورئ. قدرمن مدیر صاحب ښه راغلاست. نن مو یو موضوع ټاکلې چې غواړو پرې خبرې وکړو. هغه موضوع دا ده چې څنګه کولی شو په یوه اداره کې ځان د اضافي کارونو او بېځایه فرمایشونو څخه وساتو. ډیره مننه. دا موضوع واقعا ډیرو کارکوونکو ته مهمه ده، ځکه ډیری وخت موږ ته داسې کارونه راکول کیږي چې زموږ له اصلي دندو سره هیڅ تړاو نه لري. نو لومړی راته ووایه څنګه پوه شو چې کوم کار زموږ د دندو برخه ده او کوم اضافي کار دی؟ ډیره ساده ده. هر کارکوونکی باید خپل جاب ډسکریپشن ښه وپیژني. که یو کار ستا د دندې په لیست کې نه وي یا دا ستا اصلي کار ته خنډ جوړوي، نو دا اضافي کار ګڼل کیږي. لکه مثلا ته د راپور جوړولو مسؤل یې، خو یو څوک درنه غواړي چې قرطاسیه دفتر ته وپیري، دا ستا دنده نه ده. ډیره مننه. ښه، که څوک دا ډول کارونه راکړي څنګه ورته نه ووایو چې زړه یې مات نشي؟ تر ټولو ښه لار دا ده چې په مؤدبانه او هوښیارانه ډول نه ووایي. لومړی مننه وکړه، بیا خپل حالت روښانه کړه او یو بدیل وړاندیز وکړه. مثلا ووایه: مننه، دا مهم کار دی، خو زه اوس د پروژې په راپور بوخت یم. که غواړې زه دا وروسته ترسره کړم، یا کولی شي بل چاته یې وسپاري. که څوک بیا بېځایه کارونه راکوي نو څه وکړو؟ که دا کار تکرار شي، 3 ګامه عملي کړه. لومړی په نرمه لهجه ورته یادونه وکړه. دوهم، که بیا هم دوام وکړي، دا خبره په ایمیل یا رسمي ډول ثبت کړه. دریم، او که دا هم ګټه ونه کړي، له خپل مدیر یا د منابعو له څانګې HR څخه مرسته وغواړه. که دا اضافي کار خپله مدیر راته سپاري نو څنګه ورسره چلند وکړو؟ په دې حالت کې ادب او وضاحت دواړه مهم دي. ووایه: مننه، دا کار مهم دی. زه اوس د پروژې راپور باندې بوخ یم چې نیټه یې نږدې ده. آیا غواړئ دې نوې دندې ته لومړیتوب ورکړم که وروسته پرې کار وکړم؟ په دې ډول تا د احترام سره خپله خبره وکړه او مدیر ته دې هم د پریکړې حق ورکړه. ډیری وختونه همکاران شخصي کارونه راکوي، لکه دا کاپي کړه، دا چاپ کړه یا فلانی شی واخله. دا څنګه رد کړو؟ په ادب سره خو ښکاره ځواب ورکړه. ورته ووایه: زه پوهیږم دا کار مهم دی، خو دا د ادارې د کار برخه نه ده. که بل څوک زه کولی شم مرسته ورسره وکړم. په دې ډول نه بد احساس پیدا کیږي او نه هم ته د بېځایه کار قرباني کیږي. ښه، که وغواړو له پیله دا ډول حالتونه پیدا نشي، څه باید وکړو؟ د مخنیوي لپاره 3 کارونه مهم دي. اول، خپل د کار مهالویش ښکاره وساته چې نور پوه شي ته کله بوخت یې. دوهم، هره اونۍ خپل لومړیتوبونه له ټیم سره شریک کړه. دریم، که څوک نوی کار راوړي ورڅخه پوښتنه وکړه دا کار د کوم لومړیتوب ځای نیسي. راځو یو عملي مثال ته. که یو همکار راشي او ووایي: وروره، دا راپور نن جوړ کړه، ته به څه کوې؟ زه به په خندا ورته ووایم: مننه، خو زه اوس د اصلي پروژې راپور جوړوم چې سبا ته یې نیټه ده. دا کار زه د دوشنبې له غرمې وروسته کولی شم، یا که ډېر عاجل وي د بل همکار سره به یې شریک کړو. په دې ډول به ته احترام هم وساتې او خپل وخت به هم خوندي کړې. کله چې موږ نه وایو باید باډي لنګویج مو څنګه وي؟ باډي لنګویج ډیر مهم ده. سم ودرېږه یا کښېنه، په نرم او آرام غږ خبرې وکړه او د زه جملې استعمال کړه، لکه: زه اوس مصروفه یم، نه دا چې ته تل ماته کار راکوي. په دې ډول خبره نرمه او اغېزمنه وي. وروستۍ مشوره دې څه ده د هغه کسانو لپاره چې تل د نورو د کار قرباني کیږي؟ زما 3 خبرې دا دي. لومړی، خپل د دندو حدود روښانه وساته. دوهم، ادب ساته خو خپل حق هم مه پرېږده. دریم، هر څه ثبت وساته: ایمیل، دندې او وختونه.
او دا خبره هیره نه کړي. ادب د ضعف نښه نه ده، دا د مسلک درناوی دی. ډیره مننه مدیر صاحب، دا خبرې ډیرې ګټورې وې.